د مرکز جلال آباد ښار په ګډون په یو شمېر ولسوالیو کې چهارنیمه ازموینې پیل شوې. د جلال آباد ښار د عبدالوکیل علي لیسې امیر آغا محمد بینوا وایي په ټوله معنا 4 میاشتنۍ ازموینو ته چمتووالی لري او پوره شفافیت سره باید ترسره شي. او د شفافیت په اړه تاسې چې راننوتئ تاسې ته به د ثانیې هم پته لګېدلي چې د شفافیت په منظور باندې څومره ښایسته او په عمودي او افقي قطارونو برابره صحنه د زده کوونکو برابره شوې ده او جوړه ده او انشاءالله شاګرد هم په دې پوره یقیني او باوري دی چې دلته په ازموینه کې 100% شفافیت موجود دی. نوموړی زیاتوي استادانو په رښتینولۍ له شاګردانو سره هڅې او زیار ویستلی چې په پایله کې به یې استادان د خپلو کړو کوښښونو پایله وګوري. دغه راز زده کوونکی عاقب الله وایي پوره چمتووالی د ازموینو لپاره نیولی، پکې به بریالی او ښه نمرې به واخلي. د خوشحالۍ ځای دی چې زموږ 4 میاشتنۍ ازموینه راورسېده او 4 میاشتې موږ او د تدریسي بهیر ښه خوندور تیر کړ او ښه خواري مو پکې کړې ده او دا هیله لرو چې پکې به په ښه نمرو سره بریالي شو. یو بل زده کوونکی عبدالله وایي استادان ورسره پوره خواري او هڅه کړې، غوښتنه ترې کوي چې د ازموینو روانه پروسه په ښه ډول ترسره کړي چې چاته پرې اعتراض نه وي. پوره آمادګي زموږ 4 امتحان ته نیولې ده تر څو ښې نمرې ترلاسه کړو. انشاءالله استادانو موږ سره پوره محنت کړی دی تر څو ښې پایلې ترلاسه کړو. بل دا دی چې زموږ استادانو نه یوازینۍ هیله دا ده چې دغه پروسه باید په شفاف ډول تر څېړنې لاندې ونیسي. که څه هم استادان چې دي زموږ سره په ټولو چارو کې ښه کومک او همغږي لري، بل ښه شفافیت کوي. د یادونې ده چې دغه 4 میاشتنۍ ازموینې به 2 اونۍ روانې وي.